آیاتونه د الله تعالی د کتاب مقدسه او حدیث می د رسول الله صلی الله علیه وسلم د زبان مبارکه وینا او کلو می لستل تاسو اوریدل. الله تعالی په کال کې دولس میاشتې پیدا کړې دي او په دې دولس میاشتو کې الله تعالی عجیبه او غریبه عجائب او غرائب خصوصیات ښودلي دي. بعضې میاشتې داسې میاشت دي چې هغې کې به د عبادت ته زړه کېږي او بعضې میاشتې داسې میاشتې دي چې هغې کې به د سیاحت تړه کېږي. سیاحت حفیظنې ګرد را ګرد دې نومونو ته تاسو د دې میاشتو ګورې. تاسو چې کومې میاشتې وایې نو دا خو هسې د پښتنو میاشتې دي او د انګلیش میاشتې دي. زه پسې کله ناکله ټوخیم کوم دا اصل کې دا تاسو چې کوم انګریزي میاشتې وایې دا د هغوی د دیوتاګانو میاشتې دي. دا ما تاسو ته ویلي دي که نه؟ دیوتاګان پېژنئ که نه؟ خدایان دا د یونانی خدایانو په نوم باندې دا میاشتې تاسو وایې. دا جنوري چې تاسو وایې دا ما تاسو ته څو ځله ویلي دي خو تاسو خدای خبر چې په دې دماغو څه چل شوي دي ستاسو خبرې نه یادیږي نه یادیږي میراته که نه؟ دا ولې ما نه خبره نه هیرېږي الحمدلله تاسو نه یادیږي عکس دی. زه چې کتاب کې خبره وګورم ما نه هیرېږي د نظره مې نه کوي. دماغ مې الحمدلله ښه دماغ دی. وجود مې ډېر زیات اوس کمزورې شو خو دماغ مې د پښتنو خبره کافر دماغ دی ګورې الحمدلله خبره را نه هیرېږي. کتاب کې هم نه هیرېږي او داسې هم نه هیرېږي الحمدلله لا ذلک. ما تاسو ته ویلي چې دا جنوري اصل کې د جیوپیټر د دوی او دیوتا او د یونانیانو د دوی خدای او دیوتا بس په معنی د خدای سره خدای دا فروری فبروري ده دا اګست چې وته تاسو وایي اګستس ځواپسې دا د دوی خدایانو راغلي. دا زموږ میاشتې نه دي ښه ستاسو دا کال چې نوي کېږي نو دا لکان د خدای په قهر اخته شوي وي او پوسټونه چلی یو مبارکی ورکی نیو ایر خوش آمدید نیو ایر. تاسو په سپینګیرو نه پیږئ بس شکر دی چې په نه پیږئ لري خپلو غواګانو ګیاګانو نه خدای مخلاصه وه بدیت هم خدای مخلاصه وه چته بدیت ټیک ده کنه چې خپله ګیا کې خپله غوا لیکې او بدینه په قلا دي دا د الله نعمت دی کنه. اوزګار سړی خو د خدای په قهر اخته نو دې لکانو دې ځوانانو دا مبارکه شروع کړې وي چې نوی کال دی مبارک شو نوی کال دی مبارک شو نوی کال دی مبارک شو خو اسلامي نوی کال دی مبارک شو په یهودي نوی کال باندې او په انګریزي نوی کال باندې څه کې زمونږ نوی کال د محرم نه شروع کیږي. دویمه میاشتې سپاره د تاسو یې پیریان پکې راکوزیږي. دریمه میاشت ربیع الاول نه محرم سفر ربیع الاول ربیع الثانی جمادی الاول جمادی الثانی زمون د مولیانو د ګټې میاش رجب شعبان د آخرت د ګټې میاشت رمضان بیا پسې د حج میاشتې شروع کیږي چې شوال ذی قعده او ذی الحجه بیا محرم. دا د شریعت میاشتې راغلي دي. د شریعت په میاشتو کې د اوسنۍ کومه میاشت چې کله شروع شوه او شروع شوې نه دوه درې ورځې به کېږي هر څه چې کېږي میاشت په دې فن کې پوه سړی راغلی دی نو دې ته مونږ په خپله اصطلاح کې رجب ویو. رجب میاشت چې به کله راوخته نه الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم به دعا وکړه اللهم بارک لنا فی رجب یا الله تعالی د رجب په میاشت کې مونږ ته خیر او برکت راکړي د شعبان په میاشت کې مونږ ته خیر او برکت راکړي او د رجب د میاشت او د شعبان د میاشتې نه پس یو ډېره ښکلې بهترینه بله میاشت را روانه ده چې هغې ته رمضان وایي وبلغنا الرمضان یا الله تعالی مونږ په خیر او په ایمان او په صحت او په عافیت او بغیر د شرونو او فسادونو نه رمضان ته ورسه. دا پیغمبري دعا ده د رسول الله صلی الله علیه وسلم. دا هر شي دعاګانې دي په شریعت کې داسې شی ډېر کم ملاویږي چې هغې دعاګانې نه وي. علما د هغې لپاره باقاعده کتابونه لیکلي دي. مونږ ته په خپله اصطلاح کې الاذکار ویو. څه ویو ته الاذکار؟
علامہ نووی رحم اللہ یو ډیر لوی شافعی عالم تیر شویلی. دا علامہ نووی رحم اللہ یو ډیر کلی کتاب دی الاسکار النوویہ کتب خانہ کے پروت تی. اپا الاسکار النوویہ بیان بیا دا ابن علان یو ډیر بہترین خیست شرح راغلی دا تیغی تمونگا شرح ابن علان ویو الفتوحات الربانیہ على اسکار النوویہ کلی شرح راغلی دا اسکار پنوم سرہ. دغه شانتی نور کتابونه دی حسن حسین نوم چرته اوریدل یا دا ابن سنی عمل الیوم و لیلہ یا دا نسائی عمل الیوم و لیلہ یا نزل الابرار یا پلان کی دین الابرار کې ملک شک راغی. خدا علامہ شوکانی یو کتاب دی پر اسکار کې التماس را پروت راغلی. نور الابرار هم د دې خلکو کتاب دی خدا له دې فن نری دې کې دعاګانې ذکر کړي مزیدار نبوی الہی دا خیر و دا برکت یو ڈک سلام واچوا. السلام علیکم السلام علیکم کور کی واچوا کتا کل السلام علیکا او استا پری کور کی با اللہ خیر و برکت و سلامتی را جمع کی. نمونگا پا خود سلام ناچو مونگا پا پردو خود سلام ناچو پا خود خود سلام ناچو پا پردو ما چوا سقاوالیا پا شابی خود بلکل سلام ناچے چزوان خودی پاگی با بلکل سلام ناچے یزوان خدا دل لاره کې مخې لاره لنو ګورمارنګ مته مکوا بچی اخی مته مکوا خبر یو سره مو جوړوا. اچ بډې دل دره له خیر دی تاسې کاګا وګا نور خو پیګې کان اته ته وی چې بچی څنګه وی خې مترولی هغه سره ډیره کړتی پړتی مکوا کله نه کله جنجال جوړ شي او چې کور ته وردن نشي نوت بسم الله الرحمن الرحیم الحمد قل حم و سلام ما چو ستا په دې رزق کې الله تعالی برکت پیدا مونږ پښتونو اولو زو په خود سلام چو وایو کنه اکثر وایو کنه نه نه واچو سلام واچو په کور کې چې کله تاسو سلام چوي نو تاسو د کور رزق به الله تعالی ډیری. تاسو چې کله کور ته ورنن کېږي او سلام چوي خو زمونږ خلک هم سم لیونی دي د دنیا جهان قمقل شو دغان خلک راغلي. تاسو کو کور دردن نشوی نن مازیګر او سلام ما چو کنه نو دا خزی بدا سی یو بل تو ګوري چی سړی بس یونس ډاکټر لره سوی په دماغو کې فرق راغلی دی غپ ته نه ما دا تاسو عادت کړی نه دی نو خو سبا واخلی چې تاسو عادت کړی نه دی دا یو بل تو ګوري چی لکه د خو چرته په دې پنځیش کال کې سلام نه چولی چرته خیر خبره نه کړی کور ته چر ادن نه کېده دا نه دې څنګه د خیر خبر او سلام یې واچو نو داسې یو وړه غونتې نه د نشي ګولې بدل په دې چېو کې در کې چې د باجی مې په دماغو کې فرق راغلی دی ته ورته وایې په دماغو کې مې فرق نه دی راغلی مسله مې اورېدلې ده په دماغو کې مې فرق نه دی راغلی ملا صاحب له تلی و ما د جمعې په مانځه کې راته مسله تاسو خو یو کار کوئ که نه خیر دی اکار دا کوئ مونږ تاسو ته ډېره مطالبې نه کوو خو تاسو د دې زنانو د تعلیم لپاره په دې موبایل کې او که هر موبایل کې یا عام دا ټچ موبایل چې نه دا د جمعې تقریرونه پکې اچوي کور ته چې کله لاړ شئ دا تقریرونه زنانو ته غږوي نو چې دا زنانه لږې غونتې پوه شي نو بیا به د دین په معاملاتو پوهوي. حدیث کې راځي د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم له زنانه رالی یا دا الله پیغمبره دا سړي خو مونږ نه مخکې شو په عرصه کې رانه مخکې دي دوی جهاد کې مونږ جهاد نشو کولی. حضور صلی الله علیه و سلم خیر ده که تاسو جهاد نشئ کولی تاسو حج کوی او تاسو حج دا په مرتبه د جهاد سره راغلی دی ډیره ښه شو و یا الله پیغمبر دوی خو نور عبادت کې مونږ نور عبادت نشو کولی دوی تقریرونه اوري د جمعې منزل راځي د اختر منځونه لراځي مونږ له یو ورځ مقرر کده الله پیغمبر صلی الله علیه چې مونږ یو ورځ تا ته راجمع کیږو ستا خبرې اورو. حضور صلی الله علیه وسلم ولې یو ورځ مقرر کړه. حضرت عائشه صاحب هم په اپتا کې یو تقریر کو آثار او حدیث په دې کې نه راغلی دي
د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم به زنانه او ته یو تقریر کو په اپتا کې دیکھے و پردہ وارو تاسم کوشش وکے چی تاسو زنانو تا دا علمو تقریرونا کم از کم پا موبائل مانے آورا وے دا تصویر دے پکی نے نوی خواہ دا ما پر خبر مانے پیوئیں گے دا تچ موبائل تصویرون والا تقریرونا اگوی تا مورا وے زکا چی سنگا دا سڑی زنانا تا قتل ناروا دی کاغا عام بیو کاغا پا تصویر کی وی نو دا جانتی دا دی زنانا سڑی تا قتل ہم ناروا را گلی دی عبداللہ ابن مکتوم سے دا اللہ دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم صحابی دے آدا دسترگو نا آمو لندو یوزل دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کور ترائی دا بیبیانو دا عادتو چی دا سی اخواہ تزیو ملمانا چی با کل رالو نا دا زنانا با دن نشوی بل یو دا سی انگل گنتیو اغیتا با دن نشوی دو ورودا با لندو آمو ضعیفو کمزوریو دا نگاہ دا وجینا دسترگو دا وجینا ام سیر تا کول راغی بوډامو چې کله کې ناستو نو دا بیبیانې دننه نشوي حضرت عائشه صاحب دا بیبیانې نورې دننه نشوي خو د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته داسې ناشنا غونتې وکتل چې عائشه صاحب ولې دننه نشوي کله چې سړی راشي نو زما بیبیانې دننه کیږي او عامه طریقه دا ده چې کله سړی راشي نارینه راشي نو زنانه دننه شي دا ته ولې دننه نشوي څه چل دی وی ولې د الله پیغمبره د دنه بم زه دننه کیږم دا تو خود نظر نه لگی دا جنکی کم خود دی دا وجه دن نکی کم چیزا نا نارینا را تا گوری نو چی نارینا را تا گوری نو زبا دن نکی کم کرا نو دا تو خود نظر نه لگی مقصد دا او چی دا دن نظر نه لگی نو زبا بیا نه دن نکی کم نو دا اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وقت فرمائی چی دا دو خود نظر نه لگی خوستا خود نظر لگی کنا دا دو خود نظر نه لگی دی خود تا نینی خود تا خود دی اینی کنا نو چی تا دی اینو نو دا دین یا مسئله رو تا مسئلہ تینا دارو تا چی سڑی با زنانو تنو گوری خو مسئلہ تینا دارو تا چی زنانا با سڑو تا ہم نو گوری گواری دا سینا چی پا برقی کی سوری کڑی بی آمخی پٹ کڑی بی استر گی بٹی بٹی ریشتی و گوری را گوری چی پلان کی سنگا ری دا پلان کی خپا سنگا را دا پلان کی پوزا سنگا دا نا دستر گو حیا پا کار دا دسا حیا پا کار دا دستر گو حیا پا کار چی تا پا برقی کی بد نظری کے زنانو تھا لگے دا اور وے وتا ان کا ٹول اور دے لکان ان کا ٹول اور دے زنانو تو چ بد نظری مکوا خو چ زنانا پ بورقہ کی بد نظری کی نو سنگ چ دا حرام دی چی سڑی خود تو گوری دا شانتی دا ہم حرام راغلی چی دا خزی سڑو تو گوری نہ تا سو تا دا ٹچ موبائل دے مولیاں مو خائے چ پلان کی مولا تقریر کی یو گورا دا زنانه دی ضعیف دی قمق لی دی بی وقوپ دی دا کلا نا کلا سڑی وینی رو وینی اگا خون والی بیا تانا پٹ موبائل پیدا کی اب یار بجلی گر مولا خبر نو اب بجلی گر مولا بس ما خبر کولا زمونگا پا دی لاکھو کی بمخ کی ریسلنگ کی دا سا ریسلنگ ریسلنگ پی جانے کنا ریسلنگ پی جانے کنا پی جانے کبڑی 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 بس لانڈا کبڑی آدھا کبڑی بپدی دغ باندے رات لا پدی ٹی وی باندے برات لا بس دا دنیا مخلوق پوتا نا خدا میں کہا روز حیران شم کنا نا کر خوب اسا وقت کس ریپریشمنٹ نو سنور سنون دا خلق بدا دا گری گری خلق با دی دغ تا ناستو دی ریسلنگ تا ناستو آ بیا با خزم ناستو سڑی بناستو نا دا بی لگر ملا خور سمندر گنتے خلو را غلی وکنا که الہامی خبری وی سو الہامی وی چې کله دې ښځه وویني چې هله هغوی به دې هلکانو دې ځوانانو به دا تړقې چولې وي هغه خو بس هم سنګان وو کنه ښایسته به مو سنګان به مو نو وی چې هغه کله وویني چې هله دا هم پکې لاشته دا سړی هم پکې لاشته دا خو د ګلاب دا خو د ګلاب ګل راغلی دی او وی تا بیا خپله خوا کې وویني نو وی چې یا الله زما دا مور غر کپرکه کې څه منګه کوري لی ورکړې ما دا خو مږه زما خوا کې ناسته راغلې ده داسې دا کړه زما په خبره پوهېږي تاسو چې څنګه ښایسته زنانه وینئ الله د بدنظرۍ نه په امان کې وساته خو چې ښایسته زنانه کله ووینئ نو خپله ښځه درته داسې بیزو غوندې ښکاري او که نه ښکاري سپا خبرې درته کوم خفه کېږئ مو دا تصویرونه والے وینه حال دارې د دنیا مې کپونه کړې وي که ما تاسو ته دا قصې وکړه حیران بشي
مخې پړکېږي خو چې لاس ته وینو نو ته به وایې چې دا سره شادو لور را روانه ده ګور. نو چې دا دا د میک اپ والا زنانه وینې نو خپل مونځ ګزاره پاکه حیاناکه زنانه دا کله نا کله بیزو ښکاري او کنه ښکاري ښکاري زه ستاسو په مرضونو پوهېږم اکبرې دا دانې م له ښکاره کوم دانې پېژنې که نه دا پرهرونه م له ښکاره کوم ډاکټر نه چې لاړ شې نو هغه هوښیار ډاکټر دا ډاکټرې دانې چې بس ستا په لاس دانه ده او ننه کېده بس پټۍ را باندې کېده او نو تي ونه باسي نه هغه نه شترو کي اول تي نه وباسي نو نو د نه لږ وباسم اکبرې ښه خفه کېږې هم اکبرې چې کله تاسو لاړ شئ دا خښتو ده د انډرې قلندرې ووینئ نو دا خپله پاکه حیاناکه چې هغې باندې د بل انسان نظر هم نه دي لګېدلی هله ته به مثل له شادو ښکاري خو دا هم د 2020 ښځې دي ښه دا هم چې کله په بورقه کې بل څوک وویني که نه نو ته هم ورته په مثل مثل د منګکورې ښکارې چې یې لکه دا مور پلار په څه باندې اړولی یم نو یاد ساتئ د زړه د حفاظت لپاره به بدنظري نه کوئ کوایه چې ستاسو دا ایمان او دا زړه مطمئن شي نفس خو ډېر ظالم شی دی الله دې بی خوبه شي ګپ ته زه نه لګومه نفس ظالم دی او که نه دی ظالم دی خپله ښځه به دي مزیداره ښایسته پاکه بیبي به دې وي او سړی کله ناکله په اپلت او په جلت او پسې ګرځي او که نه ګرځي دا کار کار ده څه دی دا کار د بد نظری دی ګورې ښه چې تا د ستا د سترګو حفاظت چې وکړو او د بد نظرۍ نه دې ځان کنټرول کړه نو انشاءالله الله تعالی به دې د هر سره کنټرول کړي د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو ځل ناست و بس هغه د پر حکمت خبرې دې حیران بش د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو ځل ناست و صحابه ناست و وي د دوو سیزونو د حفاظت سیمواري لاره راکې جنت ته به سیده روان یې د دوو سیزونو د حفاظت سیمواري راکې جنت ته به سیده روان یې صحابه وی دا څه اسانه خبرې دي یا به چرته دوه ګوتې یادې یا به چرته پوزه یادې د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي یو د ژبې د حفاظت ذمواري راکې جنت ته به سیده روان یې کنزل په څه باندې کیږي په ژبه دروغ په څه باندې ویل کیږي په ژبه کفر او شرک په څه باندې راځي په ژبه غیبت په څه باندې راځي په ژبه بل د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي د اعضاء مخصوصه د دې د حفاظت ذمواري ماته کې ان شاء الله الله پاک هم جنت ته وردن کی نو د اعضاء مخصوصه د نور اجزا سفیر څوک راغلی دي د سترګې راغلی دي سترګې د سترګو کنټرول چې کلاو کو ان شاء الله زړه بری په آرام راغلی به هر حال خبره مانه بل طرف ته لاړه خو دې کې پیدا و ان شاء الله ښه خبره مې دا کړل چې الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم را دې ته شهر الله وي دې ته میاشتې د الله وي و دې میاشتو د الله کې دا میاشت چې کوم راغلی د دې ته رجب وایي ګوره چې کله سړی باغ ته ورننوځي که نه نو د دې باغ د ورننوتو نه مخکې مخکې د دې باغ خوشبوي شروع کیږي چې د ګلونو باغ وي نو د دې باغ خوشبوي د مخکې نه شروع کیږي یو باغ را روان دی د خوشبوي والا باغ را روان دی وایه څه شی دی رمضان ستاسو خو تړلی شوي خو هسې درته وایم ګورې پړم خړه راشي چې وایه دا بیا را روان دی هسې وایمه که نه داسې ده که نه ده پړه کله نا کله خړه راشي چې وایه دا روژه بیا را روانه ده دا لور تندې به تېر د الله د طرفه یو باغ نه له الله درکړی دی چې سړی مؤمن وي او مسلمان وي او متقي وي څنګه چې سړی په باغ کې خوشحالي دغه شان دې په رمضان کې خوشحالي دا باغ چې را روان دی نه د دې باغ نه مخکې د باغ خوشبویانې را روانې دي دوه میاشتې له دې نه مخکې خوشبویانې دي یو رجب دی او یو شعبان دی رجب کې به د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم عمومي روجې نیولې په شعبان کې به د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم عمومي روجې نیولې درې روجې په میاشت کې د سنن او د مستحباتو نه دي نوم ځان سره یاد ساتې ایام البیز وته وایي څه وایي ایام البیز ایام البیز ایام البیز بالفتحه والکسره ایام البیز او ایام البیز چې کوم راغلی دي علما وای چې دا د سنونو نه راغلی دي د الله سما سور له سما پین له سما سو د الله سما سور له سما پین له سما د الله سما سور له سما پین له سما دا سنت او مستحب روجی راغلی دي دا به ان شاء الله نيسه عمومي روایت راځي د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم د ګول دروځي روجی نیولې عمومی روایت راځي د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم به د جمعې دروازې روژه نیوله
زمونږ علماء وای چې څوک د ګول نیسی نو سره دې نه همونی سی، او چې څوک د جمعې نیسی نو زیارت دې وسره ونی سی، یا چې څوک د جمعې نیسی نو سره دې خالی مونی سی. افرادن اگر چې زما تحقیق دارې چې بیا هم جایز را، خو یو تین مخکې یو تین وروسته نه مستحبات نه راغلی. د ګول دروازې متعلق رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، زه په دې روز روژه نیسم ځکه چې زه په دې کې پیدا شوی. و شعبان کې به د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم روژه نیولا، او دا درې روژې دا به د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم نیولې. رمضان خو رمضان دی، خو د دې رمضان نه مخکې به لږ پرشتک شروع کې ګورې ښه، یو څو روژې به پر شعبان کې ونیسي، یو څو روژې به پر رجب کې ونیسي. نو چې دا میاشت به راله، د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم به فرمایل، یا الله تعالی په دې میاشت کې مونږ ته خیر راکې، په رجب کې مونږ ته خیر راکې، په شعبان کې مونږ ته خیر راکې. دا خیر نه مې مراد پیسې نه دي راغلې، دا خیر نه مې مراد وظائف دي، ذکرونه دي، د الله د طرفه خاص نعمتونه دي، د دنیا د بیمارو د تکالیفو نه ځان پاکول راغلي دي. دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم دعا راغلې. روایاتو کې ناراضي جنت دا د رجب نه خشته کیږي، یا روایاتو کې راځي چې څنګه د اختر اولنۍ ورځ راشي ورکوټي، نو دا کوم زوړ چې خیسته شوی دی دغه خودی هر کال خود دې نه روسو په اولنۍ ورځ باندې جنت خیسته کیدل شروع شي. بیا چې کله رجب ته ورسی نو ګلکاران یې زیات شي. ګلکاران یې دا نه دی چې زموږ د علاقو مصریان ولټولیږي، نه، د جنت خپل ملائک تی د پاره د صفائی، صفائی په جنت کې ګندګیری ګوري نشته، ښه ګوري، باتھرومونه ماتھرومونه په جنت کې نه نشته. دونو چې په جنت کې باتھرومونه دي، نه باتھرومونه ماتھرومونه پکې نشته، باتھروم چې پکې نشته نو خو نور پیشه چې څه پکې نه نشته، کنه که په دېم نه پیږي، ګندونه مندونه په جنت کې نه نشته. بل دار چې سخوري هغه خوره، ګیډه خو ګیډ د ګیډې درد پکې نه نشته، دا پکې نه نشته چې شملې به نس کما د اندوانې سره، او اندوانه به نه خورم د شملې سره، یو ځای خوره که اندوانه خوره که شملې خوره که مالټې اسکې کار څه خوري، تکلیف پرې د ګیډې نه وي، بس داسې یو ساغونتې به راکاږي، او الله پاک به دې انشاءالله هر څه لر کړي، نور شهوه نور اشتها به دې خوراک ته پیدا کیږي. خو هغه اشتها او هغه لوږه به د تکلیف والا نه راغلې، د الله د طرفه به د خیر او برکت وه. نو په جنت کې معماران لګیا شي، په جنت کې مشران لګیا شي، په جنت کې مزدوران لګیا شي. رجب ته چې کله ورسي دا معماران او مزدوران زیات شي، شعبان ته چې کله ورسي نو دا مزدوران او معماران نورم زیات شي، او د رمضان په اوله ورځ باندې جنت مکمل تیار شي، خیسته جنت ته الله د طرف عظیم الشان. نوی دا معماران چې کله هغه خپلې څه وی وته ګرمالی مرمالی او کرنډې مرنډې کیږي، ګرمالی مرمالی پکې نه، خو ستاسو نه عقل مناسب ویم. نو دا ګرمالی او کرنډې چې کله کی دي نو الله ته وی، یا الله پاک نو دا جنت می تیار کړی دی، نو چاله وی ورکه څوک شته د دې داسې ښکلي ماڼو والا او د دې داسې ښکلي محلونو والا، چاله وی ورکه وی او مراد علی نو می طالب را روان دی ان شاء الله، اوس نو مې اړهګ مراد علی نو می طالب را روان دی ان شاء الله، مراد طالب را روان دی ان شاء الله، وسره اخوات عثمان را روان دی ان شاء الله، او دا نعمتونو د اخرونو برکتونو به ان شاء الله غوی لور کوم. په پویګه کا دا د چا لپاره تیار شوی دی؟ د موستانه لپاره تیار شوی، خو د موستانه لپاره خو تیار شوی دی، خو لګړه لګړه کې بکونه بړخه شریش بدی لګولی لړقېدو مقېدو بنی خبر کیږي مه ګورې ښه لږ وړخه که نه وړخه لقېدو نه مراد خو نانه دي چې هغه د جنا کاکا ورزش شروع کړي ګورې ښه لقېدو نه مراد نانه دي چې اوس ورزشونه شروع کړي د دین او د ایمان لقېدل مې ته مراد مونځونه او د سونه تهجدونه اوابین صلات صلات التسبیح صلات صلات التوبه صلات صلات حاجته دا ټول اشیاء الله تعالی مونږ ته رالیږلي دی دپاره چې ما سره نسبت جوړ کا، سر جوړ کا، نسبت نسبت پیژن. الله خو زمام الله دی، د اندرام الله دی، رب خو زمونږ هم رب دی، او د ټرمپ هم رب دی. ولې د ټرمپ بل رب راغلی دی ما تا خوښه یې کنه؟ ټرمپ له څوک ورکوي؟ دغه الله یې نه ورکوي، زما ستان یې ښه ورکوي. مال او دولت کې کله ناکله هغه زمونږ نه زیات راغلی دی، بدا جهان دی، هغه جهان شتم نه ان شاء الله. که دلته په تکلیف راشي دغه تکلیف هم د دې جهان دی، د دې تکلیف په بدل کې هغه ته الله تعالی سلام ولنه ورکي،
کبیماری راشی پدی زکی پ کافر باندینو د کافر د بیماری سله ال تفاخرت کې غته نه ملاویږي آتا ته د خپل بیماری سله هم ملاویږي په اخرت کې غوري ها سوچ کوي غوري ټوله غټه غټه دا حدیث کی راضی کے چرتا مسواک تی خود لی دی جیب کے یاد تسبیح خود لی دی جیب کے مثالو را اسی ورکوم الفاظ دا حدیث دانے دی یاد چابیانی خود لی دی جیب کے آتی دی جیب کے لٹے وقت دی جیب کی انہیں انسان پا دماغو باندے لک ٹینشن راشی لک خفگان راشی دا دی خفگان بدلب ہم اللہ تعالیٰ تعالیٰ پاخرت گدر کی یہ سونور کوٹے دی سونور کوٹے دی پاتی لادا چی بچی دینا جوڑ شی دزرو ٹوٹا دینا جوڑ شی پاتی لادا چی بچی دی وفات شی اللہ دی نو وفات کی خو مثال للا در کو پاتی لادا چی پلاس دی دانو رو خیجی و تکلیف فی دتا پاتی لادا چی نور ٹینشنون دا دین و دا دنیا ستا پا دماغ باندی نراشی نزرو مخا پا کوا پا دی ماندی یا دو الفاظ دا تخیم زچر تا نخا پا کیگا من دا دنیا دا معاملات رو وجن نخا پا کیگا دا بس دما طبیعت تے نہ خپکی گمن دا بوڑا کی گما چھن دا دی یو وجہ دا دے انشاءاللہ گوری خ زند خپکی گم دا دنیا دا معاملات نہ وجہ نہ خپکی گما اور دین دا معاملات نہ وجہ کلا کلا خفگان راج دو سجن دو نمون دا اللہ دا انصار یاد و ساتے خ انشاءاللہ استاد سر دماغ نہ بدا تکلیف نو نہ مصیبت نو دا دا جنجال نہ لڑ شی یا اللہ خبیر ذات تے خبیر پمانہ دسا سرا پوی سرا خبیر پا مانا دا دی سر چی زما پا ہر کار بانی اللہ تعالیٰ پوئی پا دی خو پے گی اللہ خبیر دیو کنے دی دی اللہ تعالیٰ دا سی ذات تی چی تکم کار کے دا دی پا آخری انجام اللہ پی گی اللہ دا سی ذات تی چی تکم کار کے نو تو پا دی بانی نا پی گی خو اللہ پا دی بانی نا پوئی گی بلا دی اللہ حکیم ذات تی حکیم پا مانا دا دی سرا چی پی الحال ستا پا دی لاس بانی کما دانا موجود دا اللہ ستا پا دی لاس پا دانی باندی پی گی مو او دا پویو سر اللہ تعالی حقا کار کی چی ستا پا کی نا خیر وی حقا کار اللہ تعالی نکی چی ستا پا کی نا شر را غلی وی نو یو اللہ تعالی خبیر دی زما پا ہر سو بانی اللہ تعالی پوی دی یو اللہ تعالی حکیم دی حکیم پا مانا دا دی سرا چی اس پا ما باندی کم تکلیف دی پا دی تکلیف کی زمان پارا خیر دی زمان پا دی خبرو پیگی پا دی تکلیف کی زمان پارا سوشی دی خیر دی که پا دی تکلیف کی زمان پارا خیر نو ناغا حکیم او خبیر ذات پا دی تکلیف تنو آنا چاو لما زشی دی تکلیف کی پروتی ما بیماری کی پروتی ما نو زمان رب او خالق او بادشاہ اغا خبیرم دی او حکیمم دی پویم دی او سرد دینا پا حکمت باندی متعلی ازاد حمرا غلی دی نو حق ازاد زما دا نقصان پیسلی نکی اگا با ہمیشہ زما دا گٹی پیسلی کی ستا دماغو کی چکل دا خبر رالا ستا دماغو دا تنشن بکم شی ہر قسم تکالیف یا اللہ بس تو پیگی او حق کار کے چیغی کی زما خیر یا اللہ تو پویگی کبیل پر زما دا گاڑی اوڑی دلی جیسے مثال نہ نظر کو زره موټر سایکل نه ناپروتی ما سه مثال نه لرکم نو یا الله یو خدا را دانه ده چې ته نه پیږي تا ته پته نشته نه تا ته پته ده خو سره ده دینه چې تا ته پته ده چې د اکسیډنټ پکړي په اکسیډنټ کې مثال راغلی دي خیر راغلی دی دا ټول د دنیا معاملات ګوري د څه اسه نه چې ګوري موس قضا کې وی چې الله خو حکیم خبیر ذات ته الله حکیم خبیر نه د موس په قضا کولو کې حکمت نشته دا تا کړی دی د خپل ځان نه کړی دی د الله رضا رضا سره متعلق نه راغلی اسی نه چی گواری اسی خبره روجا اخری یا دست نور سو بدملی ده نوشی اتوی چی بس زما دا بدملی پیل حال زما را پار دا خیر دا نه دستا را پار دا خیر نه دا ما چی کم اوی دا دنیا پا معاملاتو که دا سپا معاملاتو که دنیا نور دا آخرت پا معاملاتو که بده شریعت دا تلی دلان دی دی دا شریعت تل با خواده خواکه نگواری د ځان هغه سړی نه جوړی چې ما نه عبادات اوچت شوي دي یا زه د شریعت د تلی د لاندې نه یم ستا نه لوی شخصیت محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه نه د شریعت نه د تلی نه اوچته شوی نو ته پکې نسخه راغلي نو دا ما چې وي چې حکیم و خبیر دا د دنیا په معاملاتو کې زه په معاملاتو ستا د ټینشن او دماغ باندې به تکلیف کم وي بهر حال انشاءالله شعبان رمضان دا را روان دي د شعبان او د رمضان خپل عبادات دي خپلی احوال دی خپلی برکتونه دی دا عبادات او برکتونه او احوال به انشاءالله رو رو ویو
او بس ما ته دعا کوي چې بس زما د مره الله تعالی جوړ کړي د کوم مره می جوړو نو تقریر ورته کوم کوم مره می جوړ نو بیا خو تقریر نکېږي نو ما ته وایي کنه چې مولا صاحب خلکو ته وایي چې حکیم خبیر ذات نو ستاره فارم حکیم خبیر ذات ته ټیک وي ټیک تا کوه که زما د مره نا پورا جوړ وکنه نو بیا بعد بعد ورو دي لست دستار باندې کول سو دستار باندې دا می دا مره خراب ده نو زه په زور زور باندې چرته یو دستار باندې تا غاړه کېدم نو چې لست دستار باندې می کول بیا بعد دلته نوم ناس ښه بیا ورو جمعې پر ورځم چرته دستار باندې پسې ګرځېدم را ګرځېدم نو هر کار کې چې واقعي شګه کې سره اغلی خیر ده الله تعالی طرف راغلی یا رب کریم رحم وکي کلام کې مغفرت هم نصیب اله کما نه یو خبره را شو او ما وی زبا پاکی والی تقریر کو یا لازمنگ دی حکومت تا ہدایت ورکی سوال ورکی ہدایت پا اگر سب ہوئی ہوتا جامع حفصہ او پلال مسجد باندی دو دنیا دا پاکستان دا غٹ غٹ غلو دا نواز شریف کنتی غٹ غل لرکی دا لا سنو دا نواز شریف غونتی غټ غل چې دا ټول پاکستان یې خوړلې دي او هغه حکومت یو لاره ورکي او هغه د پلنډر کې چرچی چرچی کوي کوي او کنه کوي هغه حکومت لاره ورکي او ملا عدالت لاره ورکي د جهانگیر ترین غونتی غټ غل چې دا او یا زره بوجه یا یو لاک بوجه د چینو پټي دا د پاکستان دا غټ غټ غلو چې مثال د اوخره غلې هر څه ورواچول او هغه غیب شو نو یلا که چرته یو مولا صاحب یو د حکومت پلاټ غشت دي نو خدای ری خانه بیا زویم د میردی جمعات کا پرې دا وتا کان دا سید لال مسجد او دا سید مسجد حفصه د حکومت د پاره د حکومت د پاره به شوی ټمبم دي چې په پاکستان کې په اسلام آباد کې لال مسجد او سشری مسجد حفصه وینم بس د حکومت ریټ چیلنج کیږي نه دا خو ورځ مونږ مسلمانی ده ځکه نه کله حیران شمل ته په هندوس په دیلی کې جمعات سوځینو تاسو د جمعات سوځیدو د پاره جلوسونو بلاره تکبیر الله اکبر هندستان مرد آباد ولی په پاکستان کې چې جمعات سوځي او روانيږي دغه نه پاره بیا تاسو د خفغان اظهار نه کوي ولی به نه کوي تاسو کې بیا سیمان پاتې شوی څنګه چې موږ د هندستان د مسلمانانو په جمعاتو باندې خپایو دغه شانتی د پاکستان د مسلمانانو په جمعاتونو مدرسو هر ود دین په کاروانی چې حکومت پاغي باندې پابندي لګي مونږ پاغي باندې خبره غلي وګوري مونږ بلاغي سره ولاړ مونږ دغه خلاف ولاړ مونږ بل دیس موافقت کوو د حکومت نه وو چې دا کم غله دی راځم کړی دي او دا په زرګونو جری بزمه کې واغسته او دا په زرګونو جری بزمه کې غو باندې وکړه نه خیر دي تم دا معاملې د مذاکراتو په شکل کې حل کا ال د پښتونخوا کې چې د مسلمان پیغلینا لوپټه ګرځيږي نو ته دلته چغې واخې چې د هندستان پوج راغلی د کشمیر د مسلمانینو لوپټه لړکې اته چې دلته په پاکستان کې په اسلام آباد کې د مسلمانینو لوپټه لړکې نو ولیدا ګنا نه دراغلی اخو زما دشمن دی کوي به تا د لونه د خیانې د خوستاره د قوم لونه خیانې راغلی د خوستا عزت راغلی دی د خوستا حیا راغلی ده حکومت په مثل د مور وی ګوري حکومت په مثل د سشي وی د مور داری آیا په مثل د بچو راغلی وی بچی ک ډیر جاتم رانیو کی ډیر جاتم رانیو کی نو مور ولا شلق ور کی کو وجر په نه کنا تاسو چرته لیدلی لري چې دا سه مور راغلی وی چې چانه راوالی وزوی حلال کی حکومت په مثل د مور وی سو پوری چې دوی نقصان بلته نه رسولې یو هغه عدالتي سزاګانې دي مونږ راغی سر نیندو چې عدالت چاله سزا ورکی ورکی دي خدا له عدالتي سزاګان نه ما سیوا کچرته حکومت رولږي او یو سړی ټارګټ کوي مونږ د دې مخالفت کو په دې ملک کې آئین شته په دې ملک کې قانون شته حکومت زمونږ مور او پلار دی نو چې حکومت زمونږ مور او پلار دی نو چې څنګه مور او پلار د خپل بچی سره نرم سلوک کوي نو زمونږ د حکومت نه دا درخواست دی او زمونږ د حکومت نه د امید چې د خلکو سره به هم څه کوي نرم سلوک په ان شاء الله کوي ښه دعا کوي یا الله رحم وکړي کرم وکړي مغفرت نصیب شروع نه فتنو مصیبتونو نم پامان کې وسات د دوه جهانو خیرونو برکات مو ټول لراک د دوه جهانو د آفاتو نه مصیبتونو نه بیمارونو یا الله تعالی پامان کې وسات یا الله پاک سب بیمارې چې په مونږ کې نه ظاهر او د باطن نه ختم کې یا الله پاک مسافر مرګري د دعا کې چې الله تعالی د مسافرو خیر او برکتونه او الله تعالی په پورا کامل او کامیابو سره خپل وطن ته واپس راوي الله تعالی په هغه ځای کې چې کوم ځای کې مسافر راغلي دي الله تعالی په هغه ځای کې
دا حفاظت بندوبس دا حادثات او تکالیف او مصیبتونو نه اقبامان کې اوساته خپل کور ته خپل اهل او عیال په خیر باندې واپس راوړي یا الله تعالی زموږ د ایمان حفاظت وکړي د تکالیف او مصیبتونو نه په امان کې اوساته تنه راضی شي چې درځونه دا کلمه